Assalamu alaikum, welcome back to TikTok reaction. Alakano, dear manana, deal for button dragal. The vlog me jolo, who are a dear kilitalam de sakh paragalam. Bella cabrada, did a button mata or coat when the carrier? Mako the chassis or button, I don't know, chida tasso singam at lab or coat of carri, gutta carri. Pass singam the mukta cabulida, or di chicam de chicam or man curry. دا خلکو سره ما لیدلې ما فیل ور بٹن دا سینې به خلکو پر دې را وړې ده چې کوم ارمان می ما کړې ده کنه سوای ما دا ستاسو مینا دا ستاسو یو یو لایک ستاسو یو سبسکرایب دې تر رسول ستاسو ډېر ډېر مننه واپس پکې دم اها ولګې ده نو ستاسو یو جهان ډېر ډېر مننه او بل دا چې په اخر کې به اردو سپیکر جتنی به نه یې ویډیو اخر میں کچھ چیزیں نوٹ کرنی ہے ریاکشن لرا زو او بکے پتہ نہ چې گرفتار شوی دې که سچل شوی دې یار خپم دې سچل شوی دې زما یو خبر ورا نه غلا کوم او نه می کړی دا دې د کسراغو اکړه 18 راته واچو اتکړه د چار دا واچولې می خې خلا کې می خې خلا کې می خې غټه کوله نه زه پټ کوله دا تا ویل دا کا می خې پټ کړی بالکل نه بسې زما په خیال چې دا مسافران دي دیوالی با پټیم راوړے دیوالی با پټیم راوړے سارے مال بچے پټیم پخاوے سارے مال بچے پخاوے الکا سمکین سب وای سب وای سم په هتا کی بایو رز وغا پخیږي هتا کی بایو رز وغا پخیږي کی لږه کی نه کاری ګل لازم کی ته می خراب ولا استاد کی نه کی په هتا کی بایو رز پٹیم راوڑو غلط نہ شو سبق داشو ہاں ہاں موبائل والے کاپی کی کنا شوق میں ڈیر دے سوالا بوڑی روڈ دا دانا ول اور کوم تا سو کتے شپش دانا دا لیبل پہ لگے دلے دے ہوا جان دے کسان کے والا دے رب نرخی دلا گل لے او سبا سالا ترین تا نو وجے کتے شمتی ازی بجے کا مولائے چو کئی ندا 30 20 روپے 50 روپے دا پترون خال پترون یو ملک دا تھا وی لوڑی تیس پچاس روپے تو باتھ روم اخلی ہم اولے ایک دو روپے خالی دو باتھ روم بیس تیس چالیس پچاس تیس پچاس دو روپے دی جنہ بغیر مولائے نہ شکا جنہ بغیر والا کا مولائے نہ والا خبر بانا کے تو مولی سے خبر بانا کے مولائے خودے رگا تھے کسا صحیح بھائی خبر آنا شکا ملګرو پروګرام دی څه چل خو دی ٹھیک شو دس زیادہ گل آئی اوف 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 گانا خو بتا سو ریدلی دا شپیلے بتا سو نیلی دلے دی گانے دی سڑی نہ بعد مطلب دی سڑی لی دو نہ بعد بتا سو دی گانے نہ نفرت شی لکا پا کم سوچ دی دا زان سر میچ کڑے دا یار دین خو دے جی خب ترگا کیم پکی والے برر ترزوی دی که رو ری دی که ارسی دی خدای سڑی فوتوگرافر فوتوگرافی ورتا کئی خواه سیده وی دی که لاسونی سیده کرد او چط لگه سیده ونی سر سرگی ما پتا و سرگی گلاو کسی سیده وی دی که یار آچه پا چیر والا آلی لاسونم سیده که لاسونی سیده که لالا دی چرا چور کدی گڑی تو گره دی تصویر که دا قشان سر لگ پورتا که لالا لاس موٹی کمارا
چکه ما کل انسان اوس پتا او چل نه پیو مړ اوس څنګه نو څه چلو کوم خدا موټه ګلاس موټه کړي دا مو دا صحیح ده بس صحیح ودا خپل اوس ما تصویر ګور خپل ما باندې ټیم چې پیو اوس یکه بس تصویر درو باسم چې مو دا پنځه راکته کوم راځه په چیز چل کړي مړ ته ځان ته راځه وې مړ نو یار ته تصویر باسه کې ته څه کې یار مړ ځان یې دا پنځه راکته کسان نه ساده انسان ساس کړی دي صحیح ده زړه لاس موټه کوم دا صحیح تصویر باسم دا قشن لقون کی مسکی شه بس نه بس اس گاڑی ته ګوره پروفیسر پروگرافر دی بچی اور سب ول ٹھیک ہے نا قشان ہوں تصویر بھی لوی سکھا ایک شاید انور خبرہ تم شمون شاید انور نے امپریس شیوی دی پتہ نہ سوی ای پرم بے مان لا اسکول لا یوا میں سپورٹ کباب ڈیر راٹل کو بوتل ایم پیراڑی کباب وے شاید انور خبرہ مواور دے ام مان لا یو میاشتم کباب اسکول نے چھٹی ہو گئے کباب رنگ وڈ رغوند کو فروک کی دا سموسی پیکوسی پیکوسی بالکل سکون دے نہ موبائل نہ نیٹ ورک نہ فیس بک نہ ٹک کرود خاص سکون سرا ناستی آرام خوشحال ساتھ سڑے کو اخر کے لشے وے دے اس ڈبل ٹو وی تم مصر وایا دی سیٹ زہرانیم چی دا جیمل لکانو ما تو دا کم سیٹ تے یارا دا غشیم دمبل لیک سیټ دغه سیټ دا شوینه کو د خدا تو مخدا دا د دوز رونو کی صدا شیخ دی کی گوتی موا دا د دوز رونو کی صدا دا شیخ جواب مو اوري شیخ دې کې ګوت موا دا خو دا ګوت شیر ته څنګه دې کې پدې کې ګوت مو واخه مړه ولا اوس مونز او کو لا اوس مې مونز مو ګوزار په دې انسان له زندګۍ نه څه جوړ نه دی بس ار سمې پرې خاطر بالکل یار اوس په صحیح لار راغې ها ولې څه چلو شو چلو ها ها هلو مونز نه راغلو تازه تازه ټیک شو پروگرام خاندان شینیم موشوم دے سبق وی آئی اعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم يا رب نبيه علي بيت سي يا رب لا كل شيء بندا سولا كتاي الا بالله وي ما شاء الله اتوقع الله مشاعر ده جي وي يا غزل سي بيجي الو یہ غزل سے اب دیا بس رخ پلے خبرے ختم اول غوام خو پدی یو شیر بانے وہی سر میں تے پریک لو پدی چی سر ہی نتی جاؤ سر میں تے پریک لو پدی چی سر ہی نتی جاؤ قاتلا شیر رانا یہ شو یارا دا چې څوک ته دا کم دی مې نه بیې دی بابا زما بشان نیل مور مونیر بورنی ر شیرونه دې کی لګې ځان سره کوم دی و شرم و چانا چې پسرو شوند باندې زما تیر کړه بیگ می ټولس پاپ کټ کې تبا دا لکان خو بتا سولی دلی ہی کنا وائنز جوڑی ماشاءاللہ دا دوار خواہ لکان دی منیر دے او بل اسخاق زما پا خیال دی دیر خوالی کلپ تے گورا خواہ دی چی کم دے بیٹری گاڑی سا مسئلہ دا کنا او موبائل فلش دا پار راغستے دے نو آئی سیڈ دا کی دے اول دی منیر او اسخاق دا شورتا کئی گورا
ټلیفون پہ راغلے واہ واہ اوف او گیر شو میرے کا سٹو پونا ہے اونچا سچا جے کا کہنا پوچھ لیا دی دی وی کچر تا دی موبائل لے کر جی دا کرے دا ہاں جی ستاسو رے نہیں راجی ڈارے کی چھتا واہ جی ستاسو خبر ہے اوکے جی ایک موبائل ستارے خبر ہے کب نہیں یو کے کنے ستاسو ڈیر ستر فین مجیدا صدالے خبر کول غواڑی جی السلام علیکم پردے ربانی روا چھو گیر گاڑی وڑے وے نہ نہ بان کا بان کا جوڑے کور والا دی وے سبزی دے سر راوڑا ہاں جی ہاں نوال بس خدا ہے دیکھو راش آلا کا خی بیا گیر خدا ہے پر دے را بانے را واچ موبائل والے یوزن ورکو سے سچن لے گورا نوالی جی دا موبائل خو مکمل زمان دے بشان دا گرے یا جی دادا دقا جیز او لکا پتوم دے بے زمان لے گا جی آسنا دا آسن کی دسی کار دے مرگی چی سو ستاسو دے سخت پینوالی ما خا اب پینوالی ما جی ستاسو لکا دا ستاسو دا گا گور ما گا ستاسو ڈرامی ندی آو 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 ستاسو دا تصویر میں لگا ولی جی لکا دیر سخت خوخش وی یار پتہ ہوتا نہیں چھ پل ما بہن دے بانی جی میرا بانی مگر وردش خلق دیر کم کچھ پیدا کی والله پاک د باندې مړی مجی استا ویڈیو چې ما سر غرمه ما خام ما سوتن درش پی درې بجې نه کتلی خدای کو مال خوب راځي بروجا کې ما ګورم ویډیو باندې دی اوس ګيري گز کزخه خا روجا کې بس روجا کې بس چل کو کنه وا وا دا والا خا جی خا خا خبر کو جی تصویر را سره او باسی جی تصویر باسه ما ته پتہ دا خله موسی موسی کې کو زیر باسه کولاو کو چې تصویر را سره او باسی کولاو ویل جی پاسورد کوډ را نه ذهن نه روجا دا کنا روجا د دماغ سره یاد کرا یاد کرا کوډ ذهن نه وته کنا مخ خود به کنه دی ور کړی مخ مې به ور کړو کنا نو کولاو ما سر مخ نه دی انځلې دا غي د وژن جوړ نه کولاو خدا چلو کنا کولاو شو یار ستایو له مخ پاکو ها او او جی بچو ته دی بل له فیس بک خپل موبایل دی یو تصویر را سره منډه د مخ یوازې ملګرو ته وکم کنه چې مننه جی مهرباني جی نو سلام شه ها جی ها ټیم کور دا ها جی ها ها او موبایل بیا چاله مور کا وخزنه نه راته خبرې وکړي نه جی نور کوم جی بس تاسو خو الله ډیر فرشتہ ہے جی فرشتہ ورزا ورزا خبرنا دا خا جی من نے جی ورزا ورکا ڈنگ ورکا ڈنگ لرا مینه ولا تاسو به دا پارت خو خښې وی او دلته پر راغلی نو خامخا ته سره لایک او بل خبره دا چې کنه ما تاسو ته ویل ما 100 نه کې نه بعد زبه چې کم دی اردو میم زم راخلم ٹھیک شو ان شاء الله دی پسی خو یو بل پختو غم دے لکه ٹک ٹاک ریاکشن پارٹ روان دی اور پسی اردو میمز ریاکشن پارٹ 1 نو شروع کیگی نو انشاءاللہ بعد ورز پس اپلوڈ کی جتنے بھی اردو والے ویورز ہیں اردو میمز آ رہے ہیں ٹھیک ہے سو ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک اینڈ سبسکرائب بلاوی گئی یو بل ویڈیوز رکھ پل جان دل خیال ساتھ ہے اللہ حافظ